وزیر اعلی ګنداپور مبینا گرفتاره معاملہ د خیبر پختونخوا اسمبلی هنګامي اجلاس لا تر اوسه نه دی شروع شوی. د اجلاس لپاره ماسپښین 2 بجې وخت ورکړل شوی و. اجلاس په 1 پوائنٹ ایجنډا باندې کیږي چې وزیر اعلی چرته دی. ذرای وایي چې د اجلاس نه وړاندې د پارټۍ قیادت غونډه هم شوی چې پکې د پارلماني پارټۍ غړو او مرکزی قیادت هم ګډون کړی دی. د پی ټی آی ټول اراکین ته اسمبلی اجلاس کې د شرکت هدایت شوی دی. د پی ټی آی کارکنانو په خیبر روډ باندې د اسمبلی چوک سره احتجاجي مظاهره کړې ده. د وزیر اعلی خیبر پختونخوا د فوري راخلاصولو غوښتنه یې کړې ده. کارکنانو د وزیر اعلی زنده باد نارې هم لګولي. کارکنانو وروستو ټول رکاوټونه لرې کړي او په زبردستۍ باندې اسمبلی حال ته ننوتي دي. وزیر اعلی علی امین ګنداپور اسلام آباد ته د را رسیدو وروستو اوس چرته دی. د هغه د گرفتارۍ په حواله د پی ټی آی دعوا دروغ ثابت شوې ده. د سیکیورټي ذرایعو تر مخه خیبر پختونخوا هاوس نه د ګنداپور غیبېدو حقایق او د خپل ورور فیصل امین سره د هغه آډیو کال په منظر عام راغلی دی. د کی پی هاوس سی سی ټی وی فوټیجز تر مخه ګنداپور پختونخوا هاوس ته داخلېدو په وخت تورې جامې اغوستې وې. کپړې د بدلولو نه پس هغه ساده جامو کې راغلی. پولیس اهلکارو سره د خیبر پختونخوا هاوس نه بهر وتلی و. د خیبر پختونخوا د اطلاعاتو مشیر بیرسټر محمد علی صاحب ویلي دي چې وزیر اعلی بیر درکه کول د خیبر پختونخوا ولس د مینډیټ توهین دی. د وزیر اعلی سردار علی امین ګنداپور په زور د بې درکه کولو ذمهوار محسن نقوي دي. بیرسټر صاحب وینا ده چې د وزیر اعلی گرفتارۍ سره به د شنګای تاون تنظیم بهر ملکي ګډونوالو ته یو بد پیغام ترلاسه شي. وزیر داخله او ګورنر د میډیا وړاندې د کمال اداکاري کړی. د پی ټی آی کارکنانو د تشدد د لاسا د پولیس اهلکار شهادت د اسلام آباد پولیس لپاره یو غمجنه ورځ ده. د آی جی اسلام آباد علي ناصر رضوي پریس کانفرنس وایي چې وزیر اعلی خیبر پختونخوا د پرتشدد مظاهرینو مشري کوله. دغه مظاهرینو په پولیس زهرجن ګیس ویشتلی دی او په اهلکارو یې کاڼي ورولي دي. سرکاري املاک ته زیان رسولی دی. آی جی اسلام آباد ویلی دی چې د پی ټی آی احتجاج دوران 140 افغانانو په شمول 870 کسان گرفتار کړي شوي دي. په اسلام آباد چړی کوونکو پر ضد 10 ایف آی آر درج کړي شوي دي. داخله وزیر محسن نقوی ویلی دی چې د اسلام آباد پولیس کانسټیبل د پی ټی آی شرپسند شهید کړی دی. د پی هغه کې کسانو خلاف به سخته کاروایی کوو. داخله وزیر کانسټیبل عبدالحمید شاه له شهادت پیکج ورکولو او د هغه یو ځای پولیس کې برتی کولو اعلان کړی دی. محسن نقوی وایي چې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی حصه وی سکیورټي ادارې نه دی گرفتار کړی. د پولیسو د چاپې نه مخکې هغه تښتېدلی و. د پی ټی آی کارکنانو تشدد له وجې شهید شوی پولیس کانسټیبل عبدالحمید شاه جنازې په ډی چوک کې ادا شوې ده. داخله وزیر محسن نقوی خیبر پختونخوا گورنر فیصل کریم کونډي آی جی پولیس په شمول پولیس افسرانو جنازه کې شرکت کړې. وزیر اعظم شاه بشرف د پی ټی آی مظاهرینو حمله کې د کانسټیبل عبدالحمید په شهادت د افسوس اظهار کړی دی. د پیښه کې ککړو ملزمان د گرفتارولو هدایت کړی دی. وزیر اعظم ویلي دي چې پی ټی آی همیشه د احتجاج په نوم د تشدد لار خپله کړې ده. اسلام آباد او پینډه کې ژوند معمول باندې راغلی دی. پی ټی آی احتجاج له وجې بند کړل شوي زیاتره لارې درې ورځې پس بیا کولو شوي دي. موبایل سرویس درې ورځې پس بیا بحال شوي. فیض آباد انټرچینج او ایکسپریس وے په شمول دواړه ښارونو ترمنځ سړکونه کولو شوي دي. اسلام آباد پیښور لاهور اسلام آباد موټر وے د ګاډو تګ راتګ لپاره کولو شوي ده. د خیبر پختونخوا او پنجاب میلاویدونکي جی ټي روډ ایم 1 او ایم 2 موټر ویز باندې هم ټرافیک بحال شوي دي. بلخوا لاهور کې هم ځای په ځای لګول شوي کنټینرز لرې کړل شوي دي.
اسلام‌آباد او لاهور کې د پی ټی آی احتجاج معاملہ د باندې پی ټی آی په شمول د پاټه مقامی قیادت او کارکونانو پر ضد ټیکسالا کې مقدمه درج شوې ده چې پکې ترهګری اقدام قتل اغوا ډکیتی کار سرکار کې مداخلت او پولیس اهلکارو باندې حمله دفات شامل دي ایف آئی آر کې ویل شوي دي چې ملزمانو په پولیس ګارډ وی حمله کړې ده او په اهلکارو تشدد کړی مقدمه کې دا هم لیکلی شوي دي چې د ملاقاتونو دوران باندې پی ټی آی کارکنانو او قیادت په تشدد لپاره راپارولی وو اسلام آباد مقامی عدالت دبانی پی ٹی آئی خویندې علیما خان عظما خان او د اسد قیصر رور یو ورځنی جسمانی ریمانډ منظور کړی دی درې واړه ملزمان سبا له استدادي دهشتګردي عدالت کې پیش کولو حکم شوی دی د نه وړاندې عدالت د پی ٹی آئی نهه زنانه کارکنانې په جوډیشل ریمانډ جیل ته لیږلي دغه شان یو سل دوه پی ٹی آئی ورکران شناخت پریډ لپاره هم جیل ته لیږلو حکم شوی دی دا خیبر پختونخوا گورنر فیصل کریم کنڈی دا پی ٹی آئی ایجنڈا ملک دخمنه ګرځولې ده ویلی دي چې پی ٹی آئی مشرانو د احتجاج په نوم ملک د انتشار پیدا کولو سازشونه کوي گورنر کنڈی وایي چې وزیر اعلی د سکیورټی اهلکارو حراست کې نشته بلکې هغه د میدان نه فیس پکې کړی دی او ځان یې پخپله بې درکه کړی دی پی ٹی آئی احتجاج کے سرکاری مشینری اور وسائل و استعمال چیف سیکرٹری احتجاج کے ریسکیو 1122 گارڈو او عملی د شرکت تفصیلات طلب کھڑی دی سیکرٹری لیپ تا پر دی حوالہ مکمل تفصیلات جمع کولو ہدایت شوے ذرائع وائی چی علی امین گنڈاپور قیادت کی پی ٹی آئی قافلہ کی ریسکیو 1122 اولس گاڑی ہم شامل ہوں وفاقی حکومت په پختون تحفظ مومنٹ بندیز لګولې دی د وزارت داخله نوټیفیکیشن تر مخه پی ٹی ایم د ملک امن او سکیورټی لپاره خطر ده د 1999 استزادي د شتګردي اچ لاندې په پی ٹی ایم باندې پابندي لګولې شوې ده نوټیفیکیشن کې ویل شوې دي چې پی ٹی ایم ملک دښمنه بیانیا خورولو کې ککړه ده د ټول شواهدو پر رڼا کې په دوی بندیز لګولې شوې دي وستی کورما کې د ترهګرو حملې دوران شهید ایف سی اهلکارو جنازه ټن سکاوټ کې ادا شوې جنازه کې سیول او عسکري چارواکو شرکت کړی دی ترهګرو سره انخته دوران و اهلکار شهید شي وو جوابي کاروای دوران سلور ترهګر هم وجل شي سرحار اسلام آباد او خیبر پختونخوا زیاتره سیمو کې باران ورېدلې چې ورسره موسم خوشګوار شوی دی موسمیاتو محکمې نن هم د خیبر پختونخوا بهرنی علاقو جنوبی بلوچستان گلگت او کشمیر کې ځای په ځای د باران امکان څرګند کړی دی د بلک نورو برخو کې به موسم وچ او ګرم وي